السلام علیکم دوستانو نننۍ موضوع زموږ په ګبین منده چې ګبین اصلي او نقلي به موږ څنګه پیژنو. د دې د پیژندو نه مخکې لغونې د ګبین په فایدو منې رڼا اچو. دوستانو نبی علیه السلام وایي چې څوک په میاشت کې 3 ورځې ګبین استعمال کړي، په یوه میاشت کې 3 ورځې، نو په هغه به غټ مرضونه چې کوم دي هغه به یو هم نه راځي. داغین علاوه دوستانو الله پاک په قرآن شریف کې فرمایي چې په ګبین کې موږ د خلکو لپاره شفا ایښې ده. د دین علاوه دوستانو یو ازموده نقصه درته ښیم که د چا په ملا یا په جوړونو باندې دړي نو هغه یو ګیلاس پی پاخه کوي او راکوزي کوي، د هغې نه وروسته پکې یوه کاچا هګۍ او 2 چمچې شهد ایډ کوي، دا مکس کوي او وس کوي، خو چې شوګر یې نه په شرط دی. نو انشاءالله د یو څو ورځو استعمال سره به د هغه د ملا درد او د جوړونو درد ختم شي. اوس راځو اصل موضوع طرف ته چې اصلي ګبین او په دیسي ګبین کې څه فرق دی. وروڼو دا ما سره اصلي ګبین دی. د دې تقریبا 2 غنټې شو چې دا ما په دې کاغذ باندې له پاسه غورځول دی. دا عام د کاپۍ یو ساده کاغذ دی. د دې وروڼو بیک سایډ به وګورئ، د اوسه پورې ته لونوالی د کاغذ شاته نه دی کړی. که دا چېرته دیسي ګبین وی نو دا کاغذ به شاته لونو. نو د دې غټ پهچان دا دی، یو اسانه طریقه دا ده. تاسو هر ځای کې هم ګبین الی پړه کې شکي چې دا به اصلي که دیسي وی، نو یو ساده کاغذ راوالی په هغې د ګبین له پاسه واچوئ. که دا کاغذ په بل مخ باندې لونوالی وکړو نو دا ګبین ستاسو چې دی دا دیسي دی، او که دی بل مخ باندې بلکل څه لونوالی ونه کړو نو دا ګبین بلکل پیور دی، اصلي دی. په دې کې بیا څه شک مه کوئ. خو هغه ګبین د پارمي د کوري په دوکان کې تاسو والی په څه ځای کې چالی، دا یو اسانه طریقه د هغې د پیژنګلو ده. د دې نه علاوه دوستانو به ښکلې ښکلې ویډیوګانې تاسو ته په دې چینل میلاویږي ښه په اسانه. تاسو ټول وروڼو ته خواست دی چې دا چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو ضروري لایک کړئ، او د ویډیو کتو ډېره ډېره شکریه، مننه. الله حافظ.